خان به د موقت حکومت تر جوړېدو پورې په واکېوي. د پاکستان ستره محکمه کې نن یو وار بیا د پارلمان د منحل کېدو او د صدر اعظم د سلب اعتماد د لغوي په اړه غونډه دایریږي. پرون او وړمه ورځ هم غونډې وشوې خو نتیجه یې نه ده ورکړې. مېلمانه به مې پرې خبرې وکړي. د امریکا ځانګړی استازی تامس ویست وایي چې افغانان لیوال دي چې ژر نجونې ښوونځیو ته خونځوی کې وګوري. بلخوا رینا امیری وایي چې طالبان د نجونو په زده کړو د بندیز په اړه یوه خوله نه دي. بلخ کې دینی علما هم له طالبانو د نجونو د خونځیو د پرانیستو غوښتنه وکړه. آیا طالبان به د نړیوالو او افغانانو غوښتنې ته غاړه کېږدي؟ ملمه به مې پرې وغږېږي. سلام، تاسو د اتصال د سهشنبې خبرونه ګوري. زه ګالیا رڼا نورستانی یم. په سر کې هم څو لنډ خبرونه. د اسلامي هیوادونو د همکاري سازمان د کوکنارو پر کښت طالبانو د بندیز هرکلی کړی دی، خو له افغانانو سره یې د بدیل معیشت او معتادینو د درملنې په برخه کې د نړیوالې ټولنې پر مرستو ټینګار کړی دی. د یاد سازمان مشر حسین ابراهیم پرون ویلي چې د دې کښت بدیل او په نشه یي موادو روږدو کسانو درملنه باید له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو مهمه برخه وي. د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخونزاده د تیرې یک شنبې په ورځ د یو فرمان په خپرولو سره په ټول افغانستان کې د کوکنارو کښت منع اعلان کړ. د طالبانو مشر پر داسې مهال د کوکنارو د کښت بندېدو فرمان ورکوي چې همدا اوس په افغانستان کې د کوکنارو د کښت ټولولو وخت دی او خلکو په پراخه پیمانه کوکنار کرلی دي. د پاکستان د تحریک انصاف ګوند په سلګونو پلویانو د دوشنبې په ورځ د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د پاکستان د صدر اعظم عمران خان په ملاتړ مظاهرې وکړې. بلخوا د پاکستان ستره محکمه بیا د پارلمان د منحلېدو او د صدر اعظم په اړه غونډه کوي. نن د ورځې په پیل کې د پاکستان سترې محکمې د دې په اړه بحثونه پیل کړل چې آیا خان او د هغه متحدین قانوني حق لري چې پارلمان منحل کړي او وختي انتخاباتو ته لاره هواره کړي. پرون وړمه ورځ هم غونډې وشوې خو نتیجه یې نه ده ورکړې. اپوزیسیون د خان لخوا وروستي اقدامات ننګوي. د تحریک انصاف یو ملاتړي تنویر خان په اسلام آباد کې د یوې غونډې په ترڅ کې وویل، موږ له هغه سره یعنی د عمران خان سره یو او موږ به ورسره پاتې کیږو. هغه زیاته کړه چې هغه هیله لري چې لومړی وزیر به راتلونکي ټاکنې په اکثریت سره وګټي. د یکشنبې په ورځ قاسم سولي چې د عمران خان یو متحد او د پاکستان د پارلمان مرستیال و پارلمان منحل کړ ترڅو د عدم اعتماد رایې څخه مخنیوی وکړي. اپوزیسیون ادعا کوي چې د پارلمان مرستیال د دې پلان د ردولو لپاره د اساسي قانون له مخې واک نه درلود. او په اوکراین کې د روسیې پوځیانو لخوا د سلګونه ملکیانو تر وژل کېدو وروسته امریکا وایي غواړي مسکو د ملګرو ملتونو د بشري حقونو له شورا وباسي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا سفیر لیندا توماس گرینفیلد په دغه شورا کې د روسیې غړیتوب یو مسخره کار بللی دی. په ملګرو ملتونو کې د بشري حقونو د شورا مرکز د سویس په جنیوا کې دی. او که چیرې له دغې شورا د روسیې نوم ایستل کیږي، دا پریکړه د عمومي اسمبلۍ د 193 غړو 2/3 برخې رایو ته اړتیا لري. په ملګرو ملتونو کې د روسیې سفیر واسلی نبنسیا بیا د بشري حقونو له دې شورا نه د روسیې ایستل د نه باور وړ عمل بللی دی. د پاکستان سترې محکمې د پاکستان د صدر اعظم لخوا د نوموړي پر خلاف د نه باور رایې د ردولو او د ولسمشر لخوا د دغه هیواد د پارلمان د لغوه کېدو په اړه خپله پریکړه ځنډولې ده. بلخوا د پاکستان د اپوزیسیون ګوندونو د نوي صدر اعظم د ټاکلو په اړه د عمران خان وړاندیز رد کړی. نور حال په رپورټ کې. د پاکستان سترې محکمې د دغه هیواد د ولسی جرګې قومي اسمبلی د مرستیال لخوا د پاکستان د صدر اعظم عمران خان پر خلاف د اپوزیسیون لخوا د وړاندې شوې د نه باور د قرارداد د ردولو د پریکړې د ارزولو په تړه خپله غونډه تر سبا ځنډولې. ټاکل شوې وه چې سترې محکمې نن په دې اړه غونډه کړې وي. په ورته وخت کې مخالفو سیاسي ګوندونو د عمران خان لخوا د پاکستان د موقتی صدر اعظم لپاره د نومان ټاکنه رد کړې. د پاکستان ولسمشر له اساسي قانون څخه سرغړونه کړې او چا چې د اساسي قانون پر خلاف اقدام کړی هغه ته باید واقعا سزا ورکړ شي. موږ د سترې محکمې پریکړې ته ګورو او همدا لامل دی چې هغه د موقتی صدر اعظم په اړه په کومه مشوره کې برخه نه اخلي.
د پاکستان د اساسي قانون لمخې د نوي ټاکنو پر مهال باید هیواد د یو موقت حکومت لخوا اداره شي. اساسي قانون د برحال صدر اعظم او د اپوزیشن د مشر په صلاح د موقتی صدر اعظم د ټاکنې حکم کوي. لدې وړاندې د پاکستان د اطلاعات او پخوانی وزیر فواد چودري د پاکستان د سترې محکمې یو پخوانی رئیس د پاکستان د صدر اعظم لخوا د نومند په توګه وړاندې کړو. د پاکستان د ولسمشر د خط په جواب کې د پاکستان صدر اعظم عمران خان د پاکستان د سترې محکمې په خوانی رئیس قاضي گلزار احمد د عبوري صدر اعظم په توګه پیشنهاد کړی وو. د پاکستان صدر اعظم عمران خان په دغه هیواد کې د عمومي ټاکنو کول غواړي، خو د پاکستان د اپوزیشن ګوندونو د صدر اعظم دغه وړاندیز رد کړی. د نویو ټاکنو په اړه د پاکستان د اپوزیشن ګوندونو د ائتلاف خبرګون حیران کړم. دوی په دې اړه چې زموږ حکومت ناکام حکومت وو او د خلکو ملاتړ له ځان سره نه لري چیغې وهي، نو بیا دوی ولې له ټاکنو ډارېږي؟ هغه خلک چې په ولسواکۍ باور لري هغه خلکو ته مراجعه کوي. د پاکستان د پارلمان مرستیال پرون په دې پلمه چې د صدر اعظم پر خلاف د نه باور رایه د یو باندنی هیواد چې اشاره امریکا ته وي و د سیسه وبلله لغوه کړ. د پاکستان صدر اعظم د پاکستان له ولسمشر څخه د ولسی جرګې د منحل کولو او په پاکستان کې له سره د ټاکنو کولو غوښتنه وکړه. د پاکستان ولسمشر پارلمان منحل کړ، خو د اپوزیشن ګوندونه د باور پر رایه کې د باندنی لاسوهنې ادعا ردوي. جھوټي لوګ هم دوی درواغ وایي. عمران خان غواړي چې د ډونالډ ټرمپ پیښې وکړي. تاسو به لیدلی وي چې کله به عمران خان ټرمپ ته ورتللو له ځانه به یې کوچنی جوړ کړ او ډېر خوشحاله به وو. اوس دا هماغه کار کوي، غواړي له ځانه وړونکی ټرمپ جوړ کړي. کله یې چې خپله ماته ولیدله دغه ستر درواغ یې پیل کړل. اوسمهال د پاکستان خلک، نړیوال او د پاکستان اپوزیشن په پاکستان کې د رامنځته شوي قانوني بنبست څخه د راوتلو لپاره د سترې محکمې پریکړې ته منتظر دي. د همدې موضوع په هکله د لا خبرو لپاره په پروګرام کې له پاکستان څخه د پاکستان د سنا پخوانی غړی افراسیاب خټک صاحب او همداشان د امریکا غا خبريال رابعه پیر په اسکایپ په خبرونه کې را سره ملدي. په خیر راغلی. په سر کې میرمن رابعه، راځي چې تاسو څخه پیل کړو. په پاکستان کې د عمران خان او د پارلمان د سیاسي کړکیچ په اړه تازه معلومات څه دي؟ ډیره مننه. اصل خبره خو دا ده چې دغه حالات کم کړکیچ رامنځته شوی دی. د پاکستان د ډیپټي سپیکر لاړه کم د بې باورۍ تحریک چې رد کړی شوی وو، هغه اوس به ستر عدالت ته رسېدلی دی. ستر عدالت کې اورېدنه روانه ده، څنګه چې تاسو وویلې نن درېیمه ورځ وه چې اورېدنه روانه وه، خو په دې اړه تر اوسه پورې پرېکړه نه ده شوې. او د ستر عدالت لوی قاضي دا خبره کړې ده چې امکان څرګندېږي تر سبا پورې دغه پرېکړه وکړی سي، ولې چې د راتلونکي وخت کې ډېر زیات مهمه ده چې کوم ګام د نگران حکومت غا او درول سوي دي، هغه مخ په وړاندې ولاړ سي، یا د حکومت کم کارونه چې دي هغه مخ په وړاندې ولاړ سي. ولې چې د اپریل په درېیمه نیټه کوم بے باوری تحریک چرت پرسو و دا غی پس سمدستی پس عمران خان وړاندیز کړي و صدر عارف علوی ته، هغه اسمبلی هم ما ته کړي و او وزیر اعظم عمران خان هم لري کړي سوي و. او د یو وزیر اعظم په توګه ویل کېدو چې دوی به یو ځل بیا تر لس یا پنځه ورځو پورې وټاکل شي، خو هغه تر اوسه پورې نوټیفیکیشن نه دی جاری کړی شوی. نو حالات اوس په ستر عدالت کې دي، او ستر عدالت چې دی په هغه کې د کم د مخالفو ګوندونو لاړه او د حکومت لاړه خپل دریز وړاندې شوی دی نن. جی، او مخالف ګوندونه وینا ده چې دا غیر قانوني غیر آئینی یو ګام و چې پورته دی. بله، د عمران خان او د مخالف لوري غوښتنې څه دي میرمن رابعه؟ دوی څه غواړي؟ د عمران خان اصل مقصد خو د بې باورۍ د تحریک څخه څنګه چې موږ اورېدلې دي ځان بچ کول وو. د دغه دپاره دوی دا هم ویلي وو چې د اسټابلیشمنټ له اړخه دوی ته درې داسې لارې ورښول شوي دي چې هغه پورته کړي، یا خو به د بې باورۍ تحریک وي، یا به دوی استعفا ورکوي، او یا چې دي نوې ټاکنې وي. نو دوی د په انتظار وو چې کومه هغه لار خپله کې د دوی دا هیلي لري چې دوی امکان سرګندې دوی چې دوی د پاره چې دوی بخپل
دا به باوري تحریکی ګټه پورته کی خو د دې ناکامۍ چې دوی ولیدا په پارلیمان کې نو دوی بیا دغه لار خپل کړه او د ډیپټی سپیکر د لارې دغه حکم صادر سوچ خلق چې د دوی څخه لري کرسیوی دی مخالف ګوندونه دي هغه د سازش د لارې بهرنی او سازش د لارې چې دوی د چوکۍ مسول غاړي او د دوی حکومت لري کول غاړي خاتک صاحب پاکستانی رسنۍ وایي چې خای عمران خان په جمهوریت نظام کې د حکومتي څوکۍ لپاره مناسب نوي عمران خان په کوم موقعیت کې دی وس او د محکمه فیصله به ستاسو د فیصلې په حق لستاسو وړاندوینه صدا د عمران خان مخالفین سوې ارزداده چې عمران خان خو هم انتخابات ګټي نو جنرالانو درغلی کړی و انتخاباتو کې لاسوهنه کړی و په 2013 کې او دې تحمل کړو پاکستان باندې یو ناکامه صدر اعظم دی پاکستان سخت بوران سره مخامخ دی اقتصادي طور باندې پاکستان اقتصاد ور شکست دی تقریبا دغه چې تاسو ګورئ پاکستان تجرید دی په نړیوال توګ باندې نو عمران خان پارلیمان کې اکثریت لاسه ور کړی و نو کدا شمیره شوی نو دیبو ل صدر اعظم صدر اعظم له کرسی نه ګوخه کړی شوی او د واک نه بشړل شوی دی د خپل دغه شړل کې دوه د مخدومی لپاره یو کودتا وکړ او دا کودتا یعنی عین خلاف اساسي قانون خلاف کودتا وکړه مثلا د پارلیمان رئیس یا د معاون دا اختیار نه لري واک نه لري چې هغه اساسي قانون د خپل اند کې مطلب د شمیرې ته نیټه مقرر او باید شمیره شي چې چا فرض کړه د 10 اکثریت وینو دی به پاتې شي او کا اکثریت د پوزل دی بلار وي مګر د شمیرې ته پرې نه خو د خبره یو کوی ځای وکړه او بو وخت حکومت پر شپه شپونو باندې خو دا شخکاری چې دی کوی ځای کې دی आवाज نه دی دا شخکاری چې په پاکستان په نظام کې خصوصا په اردو کې سب محافظ د سره په دې کوی ځای کې ملګری دی او د کلتګانې پاکستان کې مخکې شوې د اشتراک محکمه چې دا هغه اکثر د جنرالانو کلتګانې شری هغه ته قانوني بڼه ورکړې ده او هغه خلاف تصمیم به نیول نه دی دزر ته ګورو مګر تر اوسه پورې اشتراک محکمه تاریخ ډیر خنډ دی بله خټک صاحب عمران خان د دې بحران پړه په امریکا چوي و ستاسو ویل چې اقتصادي کړکیچ هم د عمران خان په وخت کې ډیر شو د پاکستان د مسلم لیگ مشر شهباز شریف د عمران خان د ادعا ته په اشاره سره ویل دي چې د عدم اعتماد رائے د مارچ په اتمه جمع شوی او کا ګواخ وینو د مارچ له څلیرشتمې مخکې ولې دا مسله راپورته نشوه تاسو څه فکر کوئ چې عمران خان ولې د امریکا دا بهانه جوړی دا اصلا هغه امریکا سره هیڅ مسله نه لري زه تاسو ته ارزو کوم چې دا آی ایم ایف یا صندوق دی وجهي بین المللي دا صندوق نه ټول نزیاتې قرضې عمران خان اخیستې دي او دا یو قسم ته پاکستان یې په مالی غلامۍ کې بردګۍ کې ورکړې دي نو کوم سړي چې خپل پاکستان صندوق دی وجهي بین المللي چې هغه د امریکای د نفوذ لاندې مؤسسه ورکړې نو هغه د امریکای سره مبارزه خبرې کوي نو دا اسی بهانه ده چې هغه د دې پارلیمان کې د دې ونډې کې اکثریت نه درلود نو پټېدو لپاره یو خبره جوړ کړه او بیا که داسې خبره ونه باید تحقیقات شي وي باید محکمه ناشته وي او که داسې واقعي وي داسې سبا هغه باید خلک سزا شي جزای لري دا خو داسې ساده خبره نه دي دا چې پارلیمان باوین کې ناشته او هغه چې زما خیال دي چې بهر نه لاس وهنه ده لوزه دار ده دا هغه حق نه دروځي رات کړی وي ما چې اوس کو دا کو دیتا دا اساسي قانون خپلان دي کړی دي او اساسي قانون چې دی هغه خپلان دي کول چې دا خیانت دی پاکستان په اساسي قانون کې لیکلي دي او سزا اعدام دي او متاسفانه پاکستان کې سوای دی چې جنرال مشرف تا یو محکمه یې سزا ورکړې ده او هغه هم تختیدلې دي او د اردو حکومت دې سزا نه ځان ساتلې دي مګر دا ځکه دې جوړور دي چې دا سزا چاته ورکړې شوې نه ده اوس هم دې کال دغه دې سزا نه دي بچ پات کې دي په دې کړکیچ کې خټک صاحب د پاکستان د پاوز رول څه دی جنرال باجوال امریکا سره خې او جوړي اړیکې لري او روسیې د اوکراین د اشغال په خاطر غندلې خو عمران خان بیا له روسیې سره خې اړیکې لري د عمران خان او د پاکستان د پاوز ترمنز ترنګلتیا څومره د دې سیاسي کړکیچ لامل شوی اصلا جنرال باجوال هغه سره دی چې چا عمران خان په دې چوکۍ کې نه ولې
2013 کې انتخاباتو کې درغلي کېده نو دا اردو کړي وجه او هغه کې جناب باجوا دغه اردو مشر دی اوسم نو زما یقین نه دی چې دوی داسې اساسي کشاله لري بلکې ځینې خلک داسې وایي چې دوی غواړي چې د پاکستان کې کوم پارلماني سیستم دی چې صدارت عظما ده او پارلمان کې اکثریت دی دا بدل کړي ریاست جمهوریت نظام ته او عمران خان دا کار کوي د نو ګوندونو کې یو ګوند حاضر نه دی ځکه چې پاکستان کې اساسي قانون چې دی دا پر درې اویا کې جوړ شوی دی او دا هغه پس جوړ شوی دی چې بنگال د پاکستان نه جوړ شوی دی بنگلاديش جوړ شوی دی لہذا نور ګوندونه تیار نه دي عمران خان دې خبرو ته آماده دی دا څه د فکر ته کوم چې دا د دوه جنرال باجوا مینس کې دوره اساسي کشاله ده او دا د خو یو قانون تقسیم دی هغه چې ګډ کاپ او بیډ کاپ یو یو کس ویل چې زما دا وایم چې روس خدي بلګو چې زما دا وایم چې امریکا خدي او کار ما یقین نشو دي چې منځ ډیر اساسي تضاد یا مشکل موجود بله خټک صاحب عمران خان ځنی فیصله هم په دې پام دې کړکچن وضعیت کې وکړ عمران خان د پاکستان یو پخوانی قاضي ګلزار احمد د سرپرست صدر اعظم په توګه نومولې دی هغه هم په داسې حال کې چې د پاکستان ستره محکمه د هغه په اړه فیصله کوي دا موضوع به څه اغیزه درلودلې شي او بل دا چې د پاکستان د اساسي قانون په اساس دا کار څومره قانوني بنل لري هیڅ قانوني نه دی دا د سې دی لکه چې زه تاسو سره مصاحبه کې خبرې کومه او زه اعلان وکم چې زه فلان کې سره پیشنهاد کوم چې پاکستان صدر اعظم شي دوه اختیار لکه ما سره چې دوه اختیار هغه سم دي دا ایز دا خو رښتین دی اساسي قانون سره د پاکستان مر رښتین جوړي ما خو بلوز یو سوشل میډیا په یو پوسټ کې ټوئیټر باندې ما ولي کلو ضرور ورو د پاکستان د وقمنانو خو هم طالبان وندې شو اساسي قانون ضرورت نشته او بار وګرځوي او قانون ایز معنا نه لري حقیقت دا چې پاکستان کې جنگ شاراري ته موږ روان یو ځکه چې اساسي قانون پر ریشخن چي دا خو هیواد پر ریشخن دی دلته دا دی یعنی د شل کروڑ نه زیات خلکو هیواد دی هغه کې داسې خبرې کول چې فلان کې صدر اعظم زه ټاکم او چې په اساسي قانون کې دی خو صدر اعظم نه دی دی خو هغه او دینه تل دی دا د پوجي دی حکم به بیا په شون سره خبرې کړي وي مذاکرات کړي وي الګ دا خبره کې دی نو دا ټول خبرې بالکل ایس مانل لري غیر قانوني غیر عادي بله بله مطلب می واخیست وخت کم لرم میرمن رابیا کا په ورستي شوبي شیبو کې راته دا وای چې د پاکستان ولس د سیاسي کړکېچ ته چې د دوه داخلي سیاسي قدرتونو په ماينس کې روان دی په کوم نظر ګوري ولس سوې لاندې راته وایست خبر ادا ته چې ولس خو بیزار دي پریشان دي د ګرانی سره د بیروزګاری سره اغه غواړي چې دغه کم حالات چې دی هغه د دوی د پاره سم سي د پاکستان اقتصاد سم کړی سي او هغه غواړي چې کم حالات چې د عمران خان دراته غفس راغلي دي هغه شکړی سي په جمهوریت توګه په باندې یو دسي حکومت وی چې هغه د دوی ستونزې هواري کړي اولس خو غواړي دا او اوس نن یو دسي سروي سوي و چې په هغه کې تر شپته څخه زیات پیسدا کسان چې دی هغه دا خبره کړي وا چې دغه کم عمل چې دی هغه غیر جمهوریت او غیر آئینی دی او دغه د حکومت د مخالفو ګوندونو کم د ووټینګ عمل چې د ووټونو اچولو عمل چې رد کړي سوي دی د غیر جمهوریت او غیر آئینی او د دې مرسته پکار دی د دې دغه وکړي سي او دغه رنګ یو جمهوریت عمل کوي سي نو خلک اکثره غواړي چې خپل مستونځي هواري کړي سي د دې ستونځي هواري کړي سي او د دوی په خوشه باندې په د جمهوریت سره یو داسې کام یو داسې مشر راوستل سي چې هغه د دې ستونځي هواره بلی سي ډیره مننه کوم له پاکستان څخه د پاکستان د سنا په خوانی غړی افراسیاب خټک صاحب هم د شند امریکا غک خبریاله رابعه پیر نړی مننه کوم کور ودان چې پروګرام ته راغلی د هیواد او نړی مسلې ستاسو پوښتنې د چارواکو ځوابونه او د پوهانو سپارښتنې اتصال زموږ او ستاسو غړی خبرونه له یک شنبه تر پنځ شنبه ماقام پر 15 بجو او استاد څخه مننه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د خبرونه سره یاست د افغانستان لپاره د متحده ایالاتونو ځنګړي استاد توماس ویس او د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی خونځو ته د افغان انجونو د تک او د افغانستان د راتلونکي د تعیین په اړه په یو مشورتي بهیر خبري اترې کړې دي نور حال پر رپورت کې ګورو د افغانستان لپاره د متحده ایالاتونو خاص استاد توماس ویس د یک شنبه په ورځ د افغانستان لپاره پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی سره خبري اترې کړې دي
ښاغلی ویست د یو ټویټ په کولو څرګنده کړي چې په دې ټلیفوني خبرو کې په عجله توګه ښوونځیو ته د انجونو د تګ په اړه د افغانانو د هیلو او همدارنګه د افغانستان د راتلونکي د تعین په اړه د یوه مشورتي بهیر په اړه خبرې اترې کړې دي. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی هم ټویټ کړی او لیکلی دی چې له ښاغلي ویست سره د انجونو د تعلیم د افغانستان او سیمې په روانو حالاتو خبرې اترې کړې دي. ښاغلی کرزی زیاته کړې چې دواړه لورو په عجله توګه د انجونو د ښوونځیو په پرانیستل کېدو ټینګار کړی دی. طالبانو که څه هم ژمنه کړې وه چې د نوي هجري لمریز کال په پیلېدو سره به له شپږم ټولګي پورته انجونو ته د تعلیم اجازه ورکړي، خو داسې ونه شول. د انجونو تعلیم له نړۍ سره د طالبانو یوه ژمنه ده. هغوی د محجومو له حکومت د جوړېدو، د بشري حقونو د تامین او له نشه یي توکو سره د مبارزې په ګډون نورې مهمې ژمنې هم کړې دي. بلخوا د امریکا یو جګپوړی پخوانی جنرال مایک مولن له امریکا غږ سره د یوې مرکې په ترڅ کې ویلي دي چې طالبانو تغییر نه دی کړی او دغه ډله په خپلو پخوانیو عقایدو باورمنده ده. هغه اصول چې دوی لري په خاص ډول د ښځو او تعلیم په برخه کې، نه په دیننه په هیواد کې او نه به هم په بهر کې، د دوی په ګټه وي. د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان هم په دې باور دي چې طالبانو ته دا ستونزمنه ده چې خپله ایدیولوژي بدله کړي. خو باور زما دا دی چې ډېر مشکل د طالبانو سره د دوی د ایدیولوژیک فکر او عقیده دی چې هغوی دغه شي ته زړه نه ښه کوي. نو وبه کتل شي چې په راتلونکي کې دوی په دغه برخه کې نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب ورکوي که نه. وقت د طالبانو پر رسیدو او د نړیوالو مرستو په بندیدو سره د افغانستان اقتصادي او بشري کړکیج نور هم زیات شوی دی. ډیوډ مینسفیلد چې د افغانستان د تریاکو د تجارت په اړه یو کتاب لیکلی، ویلي دي چې د کوکنارو پر کښت بندیز د طالبانو یوه هڅه ده چې د نجونو د تعلیم او بشري حقونو څخه سیاسي بحثونه لرې کړي. د نوبل سولې جایزې د ګټونکي ملالې یوسفزۍ پلار هم په افغانستان کې د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستل کېدو غوښتنه وکړه. ضیاءالدین یوسفزۍ نن په خپل ټویټر کې تیرې هغه 200 ورځې د تیاری له ورځو سره تشبیه کړې دي. د شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ ښوونځي تړلې پاتې دي او لای د پرانیستل کېدو لپاره هیڅ د هیله مندۍ سرک نشته. په دې اړه د لا خبرو لپاره په پروګرام کې را سره مل میلمنه ده پښتنه بارکزی د لرن افغانستان مؤسسه او مشره ده. په خیر راغلی میرمن پښتنه. نن 200 ورځې پوره شوې د نجونو یا د نجونو د تعلیم ته ښوونځیو ته اوس هم دوی نه ځي. د طالبانو رژیم ولې د نجونو د تعلیم مخه نیسي؟ ډېره مننه نورستاني صاحب. خیر مناسب سه. طالبان چې کم فعلاً په داوس کې کم کار کوي یا سره کم چې دوی روان دي، کم کول چې دوی کړي بیرته نه دي پر ولاړ، دا سیاسي دی فعلاً. و دا خبره صحیح ده چې پخوا هم دوی مکتبونه نه دي خلاص کړي. شپږ کاله چې کم وخت دوی په کم دوران کې دولت کې وو، حکومت کې وو، او داوس کې هم نه کوي. مګم داوس کې سیاسي دي چون دوی غواړي، دوی به خبر دي چې دا یو داسې اساسي او داسې حساسه مشکل دی او داسې سینسیټیو ټاپک دی او نه غواړي چې دا د لاسه ورکړي. ول دوی کولی شي پر دا باندې هم د امریکا سره خبرې وکړي، هم د اروپا سره خبرې وکړي. نو دوی غواړي چې دغه وکاروي، دغه کوم چې د نجونو مکتب دی یا د ښځو حقوق دی او خپل لار مخته یوسي. د افغان جنو خزو او بشري حقوقو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استاذ رینا اميري وایي چې طالبان له شپږم ټولګي پورته د جنو پر زده کړو د بندیز په اړه یو خوله نه دي. آیا تاسو فکر کوي چې همداسې د اوس کسان تاسو ویل چې دغه پریکړه سیاسي پریکړه ده؟ رینا اميري سره ما خپل دوه واره لیدلې دي او دغه د دفتر سره خبري هم سوي دي. څنګه چې ماته معلومي چې امریکایان دوی ته داسې په داسې نظر ګوري چې د طالبان دي او هغه د پخوا په نظر ته ګوري. صحیح دي، پخوا دوی مکتبونه سوځلې دي، انجونې باندې کار درلودلې دي او داسې نور کارونه هم کړي. فعلاً دا اوس کې طالبان پر دا باندې دي چې دا کم د لوی کندهار د خواسته دي، هغه طالبان کې هایرکي ده، هغه مشران اوري او زیات خوا چې دي فشار هم دغې د خواسته راځي. بل دی حقاني نتورک. حقاني نتورک چې دی هغه
یو ولر سی یو خبرو کی بل ولر سی بل خبرو کی په دې خپل هم هنګی نست خپل خبره تر اوسه پر نه دا کړي ډیر داسې وختونه دي چې عمر سال راځي چې دې په مابین کې یو خبره کړي لکه مکتبونه چې خلاصېدل بیا په اخري ورځ یو دم یو سات مخ کې اعلان وسی چې مکتبونه نه خلاصېږي دې خپل هم هنګم نه دي او ورسره په دا ډول کې خلک چې دی اوس د انجنونو مکتب سیاسي کاری په دا باید موږ سر خلاص کو او دا نړیوال چې اوس فشار نه سي پراچولای او دا اوس هم چپ ناس دی دا یو ډیر غټ چورته وکیوم یا ځای داسې خالي ورته پاتې کیږي چې په هغه طالبان کولای شي چې نور د دې کار واخلي. بله میرمن پختنه میرمن امیری هم داشن ویلی دي چې د طالبانو یو ډله د خپل سیاسي بقا او د افغانستان د ګټې لپاره په دې خبره پوهیږي چې د انجنونو لپاره د ټولو خونځو پرانیستل سم پریکړه ده. هغه ډله چې په طالبانو کې چې نغوړي انجنونو دي خونځو ته ولاړ شي ستاسو له نظره کومه ډله د اولی دوی نغوړي؟ تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې اوس هم فعالیت لري دنه ګونګې سي په افغانستان کې چې دوی وي چې هغه ډله چې نغوړي چې انجنونو دي باید خونځو ته ولاړ شي هغه کومه ډله ده؟ اشته خبر وکړو زه دا کندایم نو دا اوس چې نور خبري اوسي بیا سبب ورته ماته خلک راځي نن څار هم پر دغه خبرو باندې مورته کتل چې څنګه غواړي ځواب ورته وایي ځواب کولای شم وایي خبره ساده ده طالبان چې دی په دې کې دا کوم د دې چې را ریکروټ کړی دی هغه کسان ټول په دا ایدیالوژي باندې ریکروټ شوی چې دا مکتبونه د کاپیرانو ځای دی دا مکتبونه کاپیرانو پیسې ور کړی دی جوړ کړی دی او تر دازي پر راوستلی دی په طالبان کې په دواړو خو کې دا په فوټ سولجرز کې دا کارسته یو څوک هم پر دا باندې مخه مخ نه درېږي څوک یې خلاف نه او څوک غواړي چې دا مکتب خلاص کړي ولکه څوک په طالبان کې دا و چې مکتبونه خلاص کړي هغه کوم کسان چې دی ریکروټ کړی دی هغه جنځي وي ته خدا خبره شل کاوله مکتبونه د سوځلنن به مکتبونه سمسو اکه خلک چې وای وای مکتبونه دی بند پاتې سي نړیوال مخ راړي چې مکتبونه دی ولې بند پاتې پرڅه ته بندې نو دواړه چې اوس پټ ګرځي دا شي زه مګم دا اوس هم وایم بیا هم وایم بیا هم وایم د افغانستان لور د افغانستان د ښځو حقوق او د افغانستان د انجنونو مکتبونه نن سیاسي کار جناستل کیږي انجنسته د انجنونو مکتبونه سیاسي کار اخستل کیږي چې طالبان په خبري دغه یو نقطه ده چې په کوم باندې دوی په نړیوال باندې خبره مانه لایسي نور طالبان در نه پرې هیڅ نه لیکړي افغانستان چې په یو چا باندې یا دوی باور یې یا خلک پر دوی باندې باور وکړي دغه یو خبره ده چې دوی تر سر نیولې ده. د ورستې پښتنې په توګه کلندې راته وایست آیا تاسو په خپل هیله مندې لري چې د انجونو پر مخ به بل اخر خوندي برته خلاص شي؟ زه افغانستان او شوس ته هیله مندم زه افغانستان ولونه ته هیله مندم او ماته معلومیږي چې افغانستان کې کنور ارڅو کارڅو کې افغانستان لوري خپل مکتب ته ځي ولې ما و مکتب دی و مکتب ته وسه و انجنیر راځي نو دا نور ځای ته هم ځي دا غره کم استادان چې دی هغه شي دي نو هغه هم ورځي نو زه افغانستان ولور و شي ستړي هیله مندم تر دې پورې ک طالبان بچ کې یا بنړي وال سکی ډیره مننه کوم پښتنه بارګزی د لرن افغانستان مؤسسه او مشره کور ودان چې پروګرام ته راغلی ستاسو د لا بریالیتي مونږ په هیله. اتصال زموږ او ستاسو پیوستون خبرونه څېړنې او خبرګونونه موثق معلومات او دقیق جزئیات هغه کورنۍ نړیوالې او سیمه ییزې مسلې چې د عامو خلکو پر ژوند اغیزې لري ستاسو پوښتنې د چارواکو ځوابونه او د پوهانو سپارښتنې له یکشنبه تر پنجشنبه د ماښام پر 15 بجو او 10 دقیقو له واشنگتن څخه پر ژوندۍ بڼه او په همدې ځای د اتصال خبرونه هم پای ته رسیږي. مننه کوم چې تر اوسه پورې په دې پروګرام کې را سره مالو.